په شمالي وزیرستان میرعلي کې د مال منډۍ وه، نو هغه ته پرون د شپې اور لګېدلی دی. نو دا اور څنګه لګېدلی دی؟ داسې دی چې دلته د ترهګرو د فوج ترمنځ چې کوم جنگ دی، په دې کې چې کوم اصله یو بل باندې ولي، زمونږ یو ملګري ورته فرینډلی فایر وي. نو دغه چې کوم جنگ د یو بل باندې اصله ولي فایر کوي، نو په دې کې دلته دغه نقصان هم شوی دی، اور لګېدلی دی او ټول ځناور د 40 شاوخوا ځناور سوي دي پکې، غټ ځناور، میښې، غوا او دا. بیا چې مونږ هلته تپوسونه وکړل، د خلکو سره هم ټلیفون وکړ، نو ویې ویل چې دلته د 100 شاوخوا دوکانونه هم سوي دي پکې که نه. بیا دا کیسه دلته نه ده، دا اوس څه وخت مخته ډېرې ورځې نه کېږي، په میرانشاه کې چې کوم بازار د پاکستان مارکیټ ورته وایي، د دې مخته چې د خلکو کومې ریړۍ او ټاپرې په شکل کې واړه دوکانونه دي که نه، هغه سوي دي. دا خبره دلته هم نه ده ایساره. لږ چې شاته لاړ شي، چې کله د تخیل آی ډي پیز واپس لاړل، هلته ظاهره خبره ده چې خلک چېرته لاړ شي، ځان ته به دکان بندوبست کوي، بازار بندوبست به کوي، وران بازار به بیرته آبادوي. داسې وشول چې هغه بازار بیرته آبادولو ته یې نه ورته پرېښوده، بازار بیرته دکانونه جوړول، بازار جوړول دې ته نه پرېښوده. زموږ ریاستي ادارو ظاهره خبره ده سکیورټي فورسز نه پرېښوده. نو چې نه پرېښوده، بیا هلته داسې کړي دي چې په داسې ځای کې د ځان دپاره ضرورت دپاره دکانونه جوړ کړي یو چې خوړ دی، په هغه کې دکانونه بیا اوبه هم وړي وو، خو خلکو به پسې خندل چې لکه تاسو لیوني چې دلته تاسو دا دکانونه جوړ کړي دي. و چې نه، مونږ هلته بازار ته نه پرېږدي. اوس خو خیر بازار څه نه څه شوی هم دی، جوړ شوی هم دی، خو لکه دا ټولې خبرې بیا په واڼه کې په بازار کې ټولې واقعات شي. مثلا د ګوټ طالبان یو کمانډر عین الله ته په بازار کې بم کېدي او په دې باندې الوزوي، حالانکه د ده ټکانه معلومه ده، ځای معلوم دی، هر شی معلوم دی، دی پکې بچ هم شي، هلته نور خلک پکې ووژل شي. همدغسې یو بل کمانډر، دغسې یو بل څوک، یو بل مولا، په دې باندې په بازار کې حملې کېږي. او باجوړ خو تاسو ته پته ده چې په مختلف ځایونو کې په بازارونو کې په خلک باندې حملې کېږي. اوس تاسو دې ته وګورئ، کلي خو هغه شانته آباد نه دي کم پکار وو. بازارونه چې چېرته خلک اوسي، خامخا به بازار آباد وي. او چونکې د ډیورنډ کرښه ټوله بنده ده، تګ راتګ لارې بندې دي، په پوله باندې تجارت بند دی، او بیا به خلک څه کوي؟ ظاهره خبره ده د ریټیل کار به کوي، چې تجارت هغه شانته نه کېږي، دوکانونه به چلوي، بله طریقه خو نه وي. ځکه چې د نوې ضلعو اکانومي چې کله ته تقسیم کړي، نو بیا اکانومي ظاهره ریمیټنس چې بهر نه روپۍ راځي، بیا په پوله باندې چې کوم تجارت کېږي، د دې سره سره یو شای دا و چې دلته د بازارونو کې ریټیل کېږي، ځکه چې خلک څه نه څه کاروبار سرمایه دلته هم پرېږدي. ظاهره خبره زموږ د خلکو یو طریقه کار ده، دلته هم دکان پرېږدي، چلوي هم دلته دکان وي، ساتي، او که چېرته فیصل آباد یا بل ځای ته د امن چې چېرته ښارونه دي، د پنجاب ښارونه دي، هلته هم سرمایه وړي، خو شاته یو مارکیټ، یو دکان پرېږدي، جاري ساتي. اوس دا زما خبره نن دا ده چې دا ټول جنگ کې دومره ټارګېټډ کار روان دی د پښتون د بربادۍ، چې مثلا یو وخت په کار شروع شي چې ځوانان ولي، کم ځوانان ولي، کم ځوانان ټارګېټ کوي، کم ځوانان وژني چې کم متحرک وي. بیا را شروع شي بالکل یو عجیبه غوندې پالیټکس شروع کړي، پولیس ولي، نو دا ډېر ټارګېټډ وي ځای په ځای باندې. بیا راشي دلته بازارونه ورانولو کار شروع شي. نو دا دومره خطرناک جنگ دی، دومره کمپلیکس جنگ دی چې مونږ په دې سر باندې توجه ورکو، دلته بل شی راته شروع کړي، په دې شروع کړو، دې راته شروع کړي، نو زمونږ نه وار پار خطا شي چې ولکه څه وکړو. ما خیال دی په دې حالاتو کې
که اوس هم مونږ چېرته داسې سوړ ماحول وي، یو ګرم سیاسي ماحول نه وي، ما خیال دی دا ستونزه به نوره خرابه شي. ښه دوی د هغه ولې ټارګېټ کوي بازارونه ما خو تاسو ته وویل چې د نوې ضلعو د اکانومي ډېره لوی ذریعه هم مطلب یو لوی ذریعه هم ده دا ریټیل چې دی که نه دا دوکانونه په دې کې د صرف ریټیل نه دی دلته تجارت هم کیږي. اوس چې کله بازارونه بدنام شي دلته چې کم ژوند و ځوانان خو لاړل چېرته بهر ته د ځان محفوظ ساتلو دپاره نور ښارونو ته. اوس دلته چې کم دکاندار پاتې دی که نه دکاندار چې په څه طریقه باندې د خپل دکان پرېږدي د خپل سرمایه ویسي نو که چېرته مثلا چې د کامي وژنه کېږي پوره کام وژل کېږي بیا داسې نه وژل کېږي چې مثلا ټوپک پسې راواخلي ټول وژني. د دې دپاره داسې وکړي چې معاشرتي طور باندې وژني سماج ختم کړي معاشي طور باندې وژني د ګټې وټې ټولې ذریعې دنې ختم کړي او بیا زاړه بازارونه ختم کړي. زاړه بازارونو سره زوړ ټرسټ وي یو اعتماد وي هغه ختم کړي. بیا د دوی سره د تجارت لارې نو دا د اکانومي یا د معاش چې کومې ذریعې وي دا دنې ختم کړي بیا یې ډایرکټ ټارګېټ کړي. نو دا ډایرکټ ټارګېټ کول پکې صرف یوه حصه ده. مونږ وایو چې که چېرته ډایرکټ ټارګېټ کولو باندې قوم ختمیږي وژل کېږي نه ګوره دا سماج هم دی پکې ژبه کلتور دا ټول شیان دي او په دې کې سماجي وژنه هم مطلب معاشي وژنه هم ده. نو معاشي قتل دا دی چې ته د خلکو نه د ګټې وټې ذریعې ختم کړې لارې ختم کړې مطلب پوله هم بنده شوه تجارت والا او دلته پنجاب سره هم هغه شانته تجارت نه کېږي لارې ګودرې دومره سختې شولې دومره بندې شوې دومره چک پوسټونه شول او دومره طالبان شول ترهګري شوه چې څوک مال وړل راوړل ورته مشکل شي او بیا ورسره هلته چې کوم ذریعې وي د ګټې وټې بازار شه دوکان شه هم ختم کړي. نو دا معاشي قتل به مونږ ډېر زیاته ستونزه ته واچوي. نو دې ته ډېر ښه سټریټجي پکار ده او داسې پرېښودل نه دي پکار. مونږ خو چې هغه تصویران وینو هغه بې ژبې ځناورو انسان ته عجیبه غوندې احساس کېږي او ډېر بد احساس کېږي.